پنامه ده خدای چې بهون کې مهربانه دي ډیر محترم صدر محفل احمد علی جن صاحب کبیر صاحب حسین احمد صادق صاحب و بن ملن مدثر جهان نور کا سر حائز گل نڈیر دی جولے میں تنگ ادب کم کم ٹولا ہوا بلحا نمر دی او دا سیراج صاحب ڈیر زیادہ مننا کو چرا پروگرام تے مو رو بلے دو پدے ہسٹلو کے پدے ایگریکلچر یونیورسٹی کے دما ڈیر زاڑا یادونی دما شمو ما دل تما پا کینٹین کی لچھائی اکار کاو او کپڑا میں پوگا باندے چولے وا پدے کمروں کے بدہ کر دے دم دل تا چتر آلم ما تا ڈیر زاڑا وقتن رایات شو یو بار بیا دا سیراج نادن سے ڈیر دیا تمنا کو ما چتا گا ڈیر میاری پروگرام تے مون رو بلے لو صدر سے پہ یاد باندھ چھ بے وسا کمزور معصوم پہ ہورا بے وسا کمزور معصوم پہ ہورا ظلمون دے غمول دی مظلوم پہ ہورا بے وسا کمزور معصوم پہ ہورا ظلمون دے غمول دی مظلوم پہ ہورا رنگون و حائف خستا لنم معلومی گی رنگون و حائف خستا لنم معلومی گی دامن دا حیثت کی مفہوم پہ ہورا رنگون و حائف خستا لنم معلومی گی دامن دا حیثت کی مفہوم پہ ہورا قاتل دی رات خواہ معلوم دی خط نہ خبریم افسوس چیدہ دا ہوں پخنے کی لوم پہ ہورا قاتل دی رات خواہ معلوم دی خطر نہ خبریم افسوس چیدہ دا ہوں پخنے کی لوم پہ ہورا مخونہ دی سرشوی دی دا جبر پسا پیرو ہچا دلاسا نکڑلے معصوم پہ ہورا دیر خزایا سا دیر خزایا مخونہ دی سرشوی دی دا جبر پسا پیرو ہچا دلاسا نکڑلے معصوم پہ ہورا د بل وطن په غرونو کې شپې ورځې تیریږي عجز د ستا لغېږي نو محرومه بې خبره مننه او تصویران ډېر دي خو دا یو پکې جدا تصویر دی تصویران ډېر دي خو دا یو پکې جدا تصویر دی دغه جدا تصویر مې حل کړه آشنا تصویر دی تصویران ډېر دي خو دا یو پکې جدا تصویر دی دغه جدا تصویر مې حل کړه آشنا تصویر دی بچے بچے میں جو بل جو بل کتاب پانے پانے دام رقام نہ مستقبل و درانا تصویر دے بچے بچے میں جو بل جو بل کتاب پانے پانے دام رقام نہ مستقبل و درانا تصویر دے یو ور لزور کوئی پخپو بل پکور سے کے ناس سے دا یو دا خان دے و دا بل میں بابا تصویر دے یو ور لزور کوئی پخپو بل پکور سے کے ناس سے دا یو دا خان دے و دا بل میں بابا تصویر دے دا بل غزل سو شیرون چھے دا قبر پا حازا دا دی ڈیوی سے ضرورت ہو دا قبر پا حازا دا دی ڈیوی سے ضرورت ہو رندو تا پا دیوال دا اینے سے ضرورت ہو دا قبر پا حازا دا دی ڈیوی سے ضرورت ہو رندو تا پا دیوال دا اینے سے ضرورت ہو افسوس چھے سبالا با دا بل خپو کی ڈٹی گی او رکھتی شدی سر دا شملی سے ضرورت ہو افسوس تے چھے سوالا بدا بل خپو کی ٹٹی گی او رکھ تی شدی سر دا شملی سے ضرورت ہو دا خپل بے وسین میں بلہا کرکا پیدا شوا خانجی بے ستا بچی دا بستے سے ضرورت ہو دا خپل بے وسین میں بلہا کرکا پیدا شوا خانجی بے ستا بچی دا بستے سے ضرورت ہو سہار چھے پجرگا کے دا غریب وحو تناس سے ملک سے تحجد تا دشپے سے ضرورت ہو سحر جی پجرگا کی دا غریب وقت ناسی ملک سے تحجد تا دشپی سی ضرورت و دیدن خود پریگدہ چی غق دی خون چار ترانگی دیدن خود پریگدہ چی غق دی خون چار ترانگی اشنا دون رڈیر پاسلی سی ضرورت و دیدن خود پریگدہ چی غق دی خون چار ترانگی اشنا دون رڈیر پاسلی سی ضرورت و خاجی شوی خود اخپل منافقت نمانی نشوی خاجی شوی خود اخپل منافقت نمانی نشوی ظالم استا تواب تر کعبی سو ضرورت ہو خاجی شوی خود اخپل منافقت نمانی نشوی ظالم استا تواب تر کعبی
سه ضرورت و سحر نتر ماحام علی اجیس پا انتظارو چه نرات لی اشنانو دوادی سه ضرورت